شیر خرگوش را و روان شدن با او. نو خرگوش خو ډیر خبرې وزمری ته وکړلې، سوی وزمری ته ډیر خبرې وکړلې چې موږ په لاره کې را روان وو، د زمری په لاره کې راته ولاړو، هغه زمری زما ملګری را څه وګرځاوه، ستا توهین یې وکړي، بې عزتي یې وکړل. نو زمری ته ډیر درد ورغی. جواب گفتن شیر اوس نو جواب ویل د زمری خرگوش را سوی لره و روان شدن با او. دا دی زمری د سوی سر روان سو. گفت بسم الله بیا تا او کجاست، پیش در شو گر همی گو ای تو راست. گفت ورته ویل د زمری و بسم الله بیا راجا تا او چه دغه بل زمری کجاست، چیر دی، دا څنګه زمری دی چې زما په مقابل پیدا سو دی په جزنگل کې. پیش در شو یعنی در پیش شو، در پر در مخه که نو در پیش شو یعنی پا مخ کسا. گر همی گوی کتوایی تو تا راست رشتا کسی رت رشتا وایی چه بزمری دی و اغزما توهین کی درزا را بیشه. تا سزای او و ست چون او دی هم، ور دروغ است این سزای تو دی هم. تا سزای او چه سزا دا غزمری و ست چون او اوصل دا دقف قسم نور زمریان چه دا غو سزا دی هم ورکم، ور دروغ است او که درواغ و این داستا خبره، نو سزای تو دی هم ستا سزا بدرکم. که دی درواغ را تویلی و نو زمری اسی دی دا زان خبر کلی و نو تا تا با سزا درکم، او که چیر داست و چه زمری و او رشته داست کار کلی و نو بیا بزا اغو تا سزا ورکم. اندر آمد چون قلاو زیب پیش، تا برد او را بسوی دام خیش. اندر آمد را روان سرال دا زمری، چون قلاو زی لکه اغ رهبر بپیش پوراندی. دا زمری را روانو یا دا غسوی را روانو؟ اندر آمد رالی دا غسوی چون قلاو زی لکه اغ رهبر، لکه اغا یوزای که چه رهبر مخ که روان وی او نور خلق پا پسی وی، نو دی هم دا اسرا روان و دا سوی پا مخ که روان دی، زمره در شاف پسی دی. تا برا چه یوسی او را دا غزمره بسوی دا میخیش دا زمره و خپل دام تا ورسی. سوی چاهی کو نشانش کرده بود، چاهی مغرا دام جانش کرده بود. سوی چاهی و تربت دا یو چا کوچ دا غسوی نشانی اش دا چا کرده کلی بودو. اصوی چو یو وقتی ایلا یو چا نشانی کلی و دا چا تربتی را روان کز مره. چاهی مغرا اغا چا مغرا چه دیر تاریک و مغ و تاریکی توای دا ترکی جبه دا تاریک چا دامی جانش دام دا روح دا جزمری کرده بود کلی. می شدن این هر دو تا نزدیک چاه، اینت خرگوشی چو آبی زیر که. می شدن که دل این هر دو دادواره را روان و این هر دو دادواره تا نزدیک چاه، تر نزدیک پرده سا در سا پردواره نزدیک را در سا تیرا ورسا. اینت خرگوشی و مولانا سمر خپل وای اینت خرگوشی، دغم خرگوشی ده یعنی دغه نو اصوی والی دی چلاکی ده چو آبی زیر که لکه ده فراره لانجی اوبه نی چو لانجی اوبه روانی سر بیر پروف رو باندی آنو سلی سر نفخلصی زاو بودی سلی سر سر بیغا منچوی زاو خشی دی پروانه لره آغا دم نی بودو سای ورخطاسی لارسی نو دا ده فراره لانجی اوبه دا دیر خطرناکی نو دا سوی والی دی سوی چو ارتو گره پا بده منی خوراکش نیدی مگر زمره را ریکلی دی وخ پوچات تور توبر. آب کاهی را بها مون می برد، آب کوهی را عجب چون می برد. آب کاهی را آب اوبه، کاهی را کاه پرور بها مون و زنگلت می برد ولی یعنی تور تو بره او بره وانی پر سر بانی خاشایی دا خاشه را سی و زنگلت دا خو ایس عجبه نده دا خو امیشه او بود پر سر روانی خاشه پر سر خاشه روانی. آب کوهی را او به کوهی را
غر لره عجب ده عجب ده چون څنګه مې وکړو اته عجب خدا ده چې اوبر رواني په والي کې یا په سي کې اوبر رواني او غر یې چې په کلی غر په بل خور اړو دي دا نو ډیر د تعجب ځای دی په پرالو خو همیشه د اوبو وس رسیږي اما چې غر چې په کې د ستا د غونډي بیخې کښلې د غره بیخې کښلې په غره کې زلزلې راودي دا نو ډیر تعجب دی نو سوی چې زمری را روان کړی دا نو داسې لکه اوبه چې راغلي او غر چې پکې دا نو ډېر زور غواړي دا مې مکرې او کمنجې شیر بود طرفه خرګوشې کې شیرې راره بود دا مې مکرې او هغه دام د چمده ده او دده د مکر دام د دې سوی کمنجې شیر بود کمن د شیر بود یعنې ده و زمری ته کمندو دام ایښی دی زمری چې پکې یې غواړي چې زمری تر غاړه ونیسي طرف خرگوش عجب خرگوش دی که شیر را چه زمره یه را بود پورتکی عجب خرگوش سوی او زمره پورتکی ول چون متعجب ده مولانا سو مرک وینی تکراریه تکراریه هدف چی شدی؟ بل هدف لری پا قرآن کریم که راجی دا قرآن کریم دا یو آیات ترجمه ده چه مولانا سو مبارکی فیه بسم الله الرحمن الرحيم كم من فئة قليلة غلبت بكم ذاك دي سيقول سفر أخير مخ دا حضرة داود عليه السلام قصالة دا داود عليه السلام أو دا جالوت سر جنگ د دا داوود علیه السلام او د جالوت چې سره جنگ و نو د طالوت بیا د دا داوود علیه السلام د پاچا و نو د طالوت پوځانو وویل هغه مسلمانان ډیر لږ مسلمانان پاتې شول درې سوه څو کسه پاتې شول او د جالوت نفر چې و هغه 50,000 و 100,000 و بسته د ناټو پوځ نو دا درې سوه دیارلس و د هغو په جنګ باندې راووتل خدای وویل ولكم من فئة قليلة دير زل كشني دالة غلبت فئة كثيرة غاجب السوي في البردير ليد الباني بإذن الله فإرادة صدق الله تعالى شد الله إرادة وسي دير كشني كمزور عاجز دالة بردير زور ليد الباني غاجب كيجي خدا دا الله فإرادة فر على ذري نو مولانا سمرك دغه مطلب دي چې زمره چې او سوی پر زمره باندې غالب کیږي کله کله او اوبه غر چه پکولی سی کل کل موسی فرعون را تارود نیل می کشد با لشکر و جمع سقیل اس مولانا سامرک مثال دو نوائی وی تو گوره حضرت موسی علیه السلام را روان دی فرعون را فرعونی تارود نیل در رود نیل فوری می کشد را کشوی با لشکر پا لشکر سر و جمع سقیل پا غدیر درانه جمعات سر موسی علیه السلام یو سلیو الله تعالی جل جلاله هو مصر ته راواستوی فرعون چې په زرهاو نه په لکاو پوجې درلودی او ټول مصلح د دا دغو نه پوجه سره دا فرعون سره د دغو نه پوجه دا یې راري کړی دی موسی علیه السلام و درودینیل ته راروان دی ګرد راسه په رودینیل کې غرق کړل یوه سړي په لکو لکو انسانان د مابین یوړ دا هغه آیات مبارک دی چې کله کله کوچنۍ ډله پر لوی ډلې باندې غالبه کیږي خو چې د الله عزم وسي موسی فرعون را موسی علیه السلام فرعون را فرعون تا رودینیل د رودینیل پورې مې کشد کشاوه یې با لشکرو جمع ثقیل سره دغه دغو نه لشکرو او دغه درانه جماعت پشئ نمرود را با نیمې پر میشي ګافت می رود تا مغز سر نمرود ته وګوره څونه پاچهي یې وه نمرود ټوله دنیا پاچا و زموږ د افغانستان پاچا دی هم د کت پاچاهي دونه اندازه نازونه کوي هغه د ټولې دنیا پاچا و نازونه یې هم در اندازه تېر وکړو که سره د خدایي دعوت کړی و نو دغه پشا راغله څه څه فکر مروارو
په شعر نمرود را بانیم پر یوه غوماشه نمرود را نمرود بانیم پر په نیم وزر سره میشه گافت چاودی ننوتل میروت کلل تعمل سر بستر موضوع پوری علاجو ده نمرود سنگ انتقام واخسته چه ده چونه که برجن و علاجو داست انتقام زیم واخسته چه یوه غوماشه آقا هم گود غوماشه و فیوه وزر بانیو دقیقه پده فازن ننوتل سر تزام و رسال مغزو ته ځان ورسه په مغزو یې خپلې منګولې شخې کړې الله تعالی دا خلکو ته ښکاره کوه چې وګورئ ستاسې خدای غوماشې راچپه کړې دي تاسې چې دونه احترام ورته درلودئ نن غوماشې راچپه کړې دي داسې عذاب الله جو پر مسلط کوي پر دې نمرود باندې چې خپل چمپلانو خپل بوټونه بیا راخسته خپل سر دفوئ په بل هېڅ شي باندې ارام نه کېدي حتی چې د ډېر نه ارامۍ څخه دا قانون کښېښوي و هر څوک چې زما ملاقات ته راځي زما حضور ته راځي که امر غواړي که پنه که وزیر دي که غلام څوک راځي ما به لس لس چمپله یا پنځلس چمپله وي بیا به خبر راسره کوي اصل دی چې به حکدې پلان دی لس لس چمپله واهه بیا به خبر راسره کول نو الله تعالی داسې انتقام دی داسې قدرتونه دي د خدای تعالی دونه عظیم پاچا په داسې کمزوره شي باندې عدالت کوي خرګوشي زمره یې را روان کړي چاته اچي حال آن کو قول دشمن را شنود بین جزای آن که شد یاری حسود حال آن حال ده هغه سړی کو چې هغه قول دشمن را قول د دشمن شنود واورېدی اچا چې د دشمن پر خبر باندې غوږ نیوی بین وګوره ووینه جزای جزا ام ده هغه چا کې شو چې سو یار یار حسود د حسود د حسد ناک انسان د بیکار انسان ملګری چې چا وکړل حاجه سوسو چا چې د حسود و د حسد ناک انسان ملګرتیا وکړل ته وګوره چې انجام یې څه کیږي فرعون د چا خبره منم د فرعون یار څوک ها همان و فرعون به کله کله په زړه کې را وګرځېده چې یار موسی علیه السلام خو داسې څه معجزې لري داسې که شل ده ده خبره منلې وای نو څه به سوي وای چې ما ده ده خبره منلې وای خو همدې خوا دې دغسې معجزې لري کېدای شي زما سره به ډېر کومک وکړي د فاشي به مې نور هم مکم شم د فاشي به مې د لاسه نه وځي نور به م سم سم اوم به خدای ته سم سم به خلکو ته سم سم نو ولې چې وی منم څه تاوان به وشي بیا به یې د همانو سره مشوره وکړه اما وصل تا چې ادون عمر چې د خدای دا وکړ او خلکو ته جول ماته سوي وکړ اوس کتي دا ما دا خبر وکړل نو خلک ورته وایي تا د عمر ورته دروغ وایي نو تا دروغ چې په شال دي تدي څونه به عزت شي څونه به شرف شي په دې خلکو کې بیا به شي مانکی بیا به یو ورځ د ځان سره چفت وایي او سوچ وکړي چې نو کاش کې دې منلې وایي بیا چې به حمام راځي حمام وزیر اعظم هغه به بیا کار خراب کړي نو وایي حال آن کو قول دشمن را شنود حال ده هغه چا کو چې هغه قول دشمن را قول د دشمن شنود واورېدی بین ووینه جزای جزا آن ده هغه چا کې شو چې سو یار حسود یار د حسدناک انسان همان بیا د موسی سره ثبت راکړل همان بیا ډېر حسود حال فرعونی که همان را شنود حال نمرودی که شیطان را ستود حال فرعون یا حال ده هغه فرعون که هامان را چه هامان داره شنود اوریدل کول تا بگره ده فرعون حال چه ده هامان خبری اوریدل یه حال نمرود یه ده نمرود حال بگره که شیطان را ستو چه ده شیطان سپتونه بکن نمرودم ده غصه وزیر درلود ده غصه پتونه بیدیر کول دشمن ارچی دوستانا گویدت دام دان گرچیز دانا گویدت دشمن یا دشمن ارچی کچم دوستانه دوستانه خبری گوید وای اتان را دشمن کچم دا دوستانه خبری تا تا او وید دام دان اغا دام بوله گرچی زی دانه گوید کچم دا دانی خبری دا تو کی کچم دشمن در توی چراس آجا بشه دانی دی اغا مرغتا نوی سنگه شه دانی ورتی شه شه غنمی ورتا ور کلی شه ازدنی ورتا ور کلی شه شایستا دانی مگر خبری خود دانی کی مگر حقیقت یا دامی دشمن چې دی هیڅ کله به د دشمن په دوستانه خبرو نه خطا وځي
الله تعالی جو وای بسم الله الرحمن الرحیم و زین لهم الشیطان و اعمالهم. شیطان و انسانانو ته د عمل شایسته ور وګرځي، د ده کار شایسته ور وګرځي، د ده قول و کردار شایسته ور وګرځي د ده په ذهن کې. تاسو د دې مبتدعینو د دې وهابیانو د دې بلاو بترو تاسو د دې کتابونه وګورئ، د دې پر ټولو خبرو باندې دلیل په قرآن و حدیث باندې وایي. نو پر قرآن و حدیث موږ ایمان راوړی دی، د شک و شبهې وتلی. خدای خبرې د دانې کوي مګر دامونه پکې پټ دي. په ظاهر خو قرآن و حدیث درته وایي خو معنا یې نور کوي، دامونه یې نور پټ دي. وزين لهم الشيطان وعملهم شيطان وديت عملون شايستوه وكذي بزاير برطوية توحيد دي وحدانيات دي تتسنق مسلماني شوازة پر خدايم ايمان رو دي دا خداي تسوك مكر وغارة ما بيانو زيارة ترواني تليفون راوكي وازة زم خواجة ساترواني تتسنق مسلماني لنو كار تتخدا بندن ني ألا فدا كرك خواجة سات وصحابا هم خالي يا ريان مرتولاش یا خدای پیدا کړی خواجه صاحب چیرې پیدا کړی؟ نو چې نه پیدا کړی خدای پیدا کړی خدای ته خدای عادت خواجه صاحب کې دی که دلته دی موږ تور ته یې ارزښت وایي نه څه فرر وایي اوس نو عام سړی عوام خلک دي اریان ورته ولاړ شي اوس سور تور یم خبره د دانې درته کوي دام پټ دی په کښې کې دام پټ دی په کښې کې چې تور ته خدای نه جوړه کړې که ډاکټر صاحب وایي یا خدای مونږ ډاکټر ته ولې روان یې وایي یا هغه اسباب یخ نو ژوندي دي هر شی پوه سفره دي ښه نو در تا خو نو زه ښه مسلمان یم نو ته خو وایي د ژوندي څه پوه سفره دي د مړي پوه سنه دي پره زه هم ولاکه د ژوندي څه پوه سفره دي یا د مړي زه ولاکه د ژوندي د منم یا د مړي ده زه خو د دواړو څه منکر یم زه هم د یوه خدای په واسه پردي د بل د یوه ولاکه په واسه پردي دا مازې داسې لکه وسایل لکه اسباب کله کله کار کوي کله کله یې نه کوي زه خو نه د ژوندي د منم نه د مړي د منم ته خوا ته یې د ژوندي د منې د مړي د نه منې ته نو ته نه زه ښه مسلمان یم که ته ښه مسلمان یې زروې شنې خپل په خبره کې درته راځي ان اوس د عامو خلکو سره یې خبرې عام خلک نو څه ورته وایي دستي قرآن ورته راپېښ کړي حدیث ورته راپېښ کړي نو نه وایې نو دا نو د دشمن خبرې د دشمن خبرې به هېڅ وخت نه دشمن چې څه ونه دوستانه خبرې درته وکړي منې بې نه دام یې بوده ګرچې زې دا نه ګویه ده که څنګه د دانې خبرې درته وکړي یو وخت کې حضرت ابو هریره صاحب رضی الله تعالی عنه سهار د لمانځه وخت و نو شیطان راغی ابو هریره صاحب ته وویل کښېنه د لمانځه وخت دی ورشه جومات ته ابو هریره صاحب خو نو تجود یې کړی و خامخا نو ستړی سوی و خاموشه سوی و نو شیطان راغی پر ابو هریره صاحب یې غږ کړ ورشه لمانځه ته شیطان داسې ابو هریره صاحب خو نو د شیطانان بیا پېژندل دا د نن زمانې انسانان وایي وایي دا پیرانان نسو ده د ابو هریره صاحب خورا د پیرانانو سره ډېر شناخت و د جنیات سره ده ډېر شناخت درلودی ولې شیطان راکړی پر دې غږ وکړي بل وخت بیا هغه شیطانان راغلي و د ده څه خرما وړله غلا کولې ابر ده راته کیه کړه کړه بنجان کړل بالا بنجان بیا سهار ونه بیا د سمر سوسن تلو د بره شي دم ورکړه په ستا بنجې څه وکړل د شپې هغه ویل ول دغه دې ول ډېر زارې راته وکړل بچان لرم یاد لرم چش لرم و دادی و دادی الهي که زارې راته کړل ورم ایله کړي نو سارې ده کړې هغه نو بیا سمر سوسن تلو درواغ درته ویل دي د خدای دښمن درواغ درته بیا راځي نو بله شپه بیا د ابو هریره صاحب په کور کې خرما د صدقې خرما پرته ده هغه ساتل بیا شیطان راغلی بیا یې غلا کول ابو هریره صاحب بیا درغاړه ونیول ټینګ یې وتل بیا هغه زارې ته ته خدای فجاز غریب یم بیچاره یم دربداره یم مفلسه یم اولادونه مې دي وداده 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 زاري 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 ورته وکړل ایله مې کړ بیا ودا کړاس بیا ابو هریره صاحب زړه فروسو دي بیا ایله ایله کې ساسې راغلې نو ورکړه ته څه وکړه ستا بندي
هغه ویل ول دغه صفه تاسو کو بیا نه ول درواغه درته ویل بیا راځي دا منافق دی درواغ وایي شیطان درېمه شپه بیا راځي بیا چې راځي ابو هره سره ورته الله که دي الله کوم چې زر واره دي کوشنیان دي زر واره دغه دا فلاج ولا ښي لکه نو دا فلا بیا ابو هره سره هم ورک وری ور زه به تا ته خبر وکړم شیطان پیرې ورته وویل وره ویله و زه به تا ته شی ډېر دروښیم چې هغه به تا ته ډېر پیدا مني ما یې لکه ول څه شي استاذ په قرآن کې اتو کرسي شریفه راغلې ده دغه د شیطانانو ډېر مهم علاج دی دغه چې څوک وایي بیا پیری نشي راکتلی شیطان نشي راکتلی دا د پیرې دپاره یو لمبر علاج دی نو زه به دا خبره م دروښووله ته ما دا پلای لکه بیا نه راځم سهار چې رالی و نبی اسلام برک صلی الله علیه و سلم برک بیا پښتون وکړو څه وکړل ده فاروق بیا راغلی و گرفتار مې کړل دا پلای بیا دا خبره ته وکړه نبی اسلام برک صلی الله علیه و سلم بیشتر ویلي هیڅ کله د آیت کرسی شریفه په مقابل کې پیریو شیطان نشي راتلی نو ابو هرثه چې وخوره پر دې پیرانانو باندې لاس صاف وخوره پر غوښتل نو دا شیطانو پیری چې به راغلي بس به داسې په داسې نیوی باندې کوی بیې لیدلې ټوله ټوله یې لیدل په هغه زمانه کې خو څوک چې پیری وویني چې اوس یې ته ووایه دلې وا بیا نو خو وکړه چې زه پیری وینم داسې دی درته شیطان کېږي درغاړه دي نیسوی ته څه وایه پیری پیری څوک لیدلې شي آنو هم دغه دی چې ورته چې ورا سړي د فرغه د څنو وای وای ما پر اساس نو دا که شیخ شیطان رالی ابو هريره صاحب یې منځ ته راغی شو هم ورا سړي سره ته پرو شیطان یې ته مال منځ ته راغی شو شیطان خدا څوک منځ ته نه راغی شو سړي بدایي ته څنګه مال منځ ته راغی شو شیطان ته یا خدا شي بیخی چه ارچونه بچم ارچونه بچم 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 و امدان بیخی ده خدای تلایی و دون و عظیم نعمت دی و لعکمی نمیزل کیج وان چه تستدنی محروم پا کیجه چه نبی علی اسلام مبارک صلی اللہ مبارک در مخی اغل منظور کی ده آغا مبارک چه معاتی او وان چه هر چونه دی دشمن سم دون انداز بدل نو لعک در بانی پیرزود بیخی دوی نعمت دی چه در سکی شیطان رو تو پیژنم سر خطا باسو بنه ولاړ ولا کسي سره ته ونه وای څه دپاره دې راویش کړم ته خو د خدای دښمن یې ته خو زما په منځه ولاکه خوشحاله یې ژر راته ووایه هغه وویل یا بیخي چې هر څه ورته وویل نو ورا ساتنه بهدا ورته ټینګ سو ول یاده شي نو باری ورته وویل شیطان ورته وویل ول ول دا مې په دې راویش کړلې اصلي حقیقت په نوم درته وویل ابل ورځ هم دغه شیطان ناست وې د لمانځه پر وخت سترګې سره تېرې شوې وې او لمونځ درڅه تېر شو جومات درڅه تېر شو ته چې مسجد ته راغلې ستا څه جومات تېر شوی و نو په ورځ باندې تا وژړل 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 او ډېر زیات یې وژړل او د علاج وسه چې ډېر زیات عذرونه وغوښتل او هغه ژړا ستا هغه ژړا وه الله ته دونه منظوره شول ملائکو د هغه دپاره دونه ثوابونه ولیکل دونه صابونه دا غد فار ولې کله چې د هیڅ چا په نصیب نه دي سویا صابونه ستا پر دې جړا او پر دې استغفار باندې دغه نه د صابونه ولې کسول نن می په دغه راوښته ما کده دې څه کده د څه بیا غل منز تیر سو بیا باغه سو وجار بیا باغه سو صاب د رابه د جوړ بیا دې دونه صابونه دې یا یو تر بیا شوای چې دې تیرمس په دغه نو دا د مولانا سمر خبر ده چې دشمن ارچه دوستانه گویده دشمن که څم دوستانه خبر درته وکي دام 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 یې بوله گرچه زیدانه گویده که څم ده دانه خبر درته وکي نن زمانه که دانه ای مفسدین هم بازی من الجن که و ناز ده پیرانان او انسانی شیطانان انسانی شیطانان خون سر یخ مکلا داغ انسانی شیطانان او پیری شیطانان دا ولی خلق طریقت سر گرسی ولی دی طریقت سر بدل چه آل تر ناسی و چوک ناسی غیبت کی ولا که بد زنیوسی نور تو اشتا غیبت مکو دا نروا که طریقت کی داخلی ها دا بیدات دی اگا سندم گناه کی سندم زنا و غیبت کی نور تو اشتا بد کردی که پا طریقت ها پا بیدات تختاسی پا دی خواب دیر بیدات مکو نو ولی ته څه کوې ته خپرو نبی اسلام برک ایمان راوړی دی پر خدای تلاج ایمان راوړی دی شیخ بیې چیش دی پیر بیې چیش دی دا بیې چیش دی چې ورته مذهب وایي مذهب پلانکی صحابې د چا په مذهب د امام صاحب په مذهب ابو هرثه د چا په مذهب
هذا خمر صاد شاف مزاف وسمع عن خليك صورت وين يا خدا صحاب عمر كان فاك مزاف نو صورت وين لا عشا شوية وصحابي لا دي ما صاف مزاف نو تبي تبي دروا لا غادي بس صاف مزكير تبي دع تختي دارك الخبر وصك دانيرا مرتك دامونا فاتدي مطلب چی شدی هدف چی شدی ولی د طریقت سودا نه بد راځي چه فکر دی طریقت خود شیطان دا نه د خوښه چې څوک اصلاح شي شیطان پوهیږي چې په طریقت یوازینی لار د اصلاح ده یا الله چې په داسې در سخته نه شي ا داسې شان به درته رامخته کې د قرآن د حدیث چې توخته قرآن حدیث شي ګرځه کومه د قرآن حدیث کې راپیدا چې اصلاح نه شي سړی ځینې جوړ نه شي نه ده په پیرزو دا اسی خبره ده بس که بو راسه چی ابو هم چی چی شیطان را گوش اول منزد دا دا فار خبر دا اسی دا اینیا پا دی خبری که پتی جی پا زیاره با دا زیارت خبری در تکیست دا زیارت تا چشکه و دا چشکه و دا چشکه مگر حقیقت یه چشتی مطلب یه چشتی دا دا مطلب دا ندی چه توحید قوی که ایمان قوی که خلق شو مسلمانان که دی دونه دا خدای جلیهو دا جن غم خستی دی یا مطلب یه دا غدی چه ستا پا نظر که ایمان صاحب سپک که امام صاحب څوک دی چې شیخ تقلید کوي موږ به پخوا چې امام صاحب مبارک نوم و بې اودسه نه سوی اخیستی نن دی دونو ګستاخ سو راته وایي امام صاحب څوک دی ستا په رقم یو سړی دی ستا په رقم یو سړی دی ستورته پلانکي غو صاحب پلانکي غو صاحب چشتي غو صاحب یې څه کول خو د صحابي مبارک خبره کړه ستا په نظر کې ټول علما درته بې اعتباره کړي ستا په نظر په نظر کې ټول مذهبونه درته بې اعتباره کړي ټول علما درته بې اعتباره کړي ټول اولیا درته بې اعتباره کړي آینده چې ته دی ولې خبره واورې امي سړی به یې د ده په ژوند بیې در په چې کتاب اخواته بل شی لیدلې نه چې تور تا غوث همبرک داسې ویلي شاه سمبرک داسې ویلي مولانا سمبرک داسې ویلي تا مولانا سا د پرېږده په حجوس کې راغلي دي کور یې خرار نه شي خو تا در په چې کتاب اخواته بل شی لیدلې د دې تا حجوس څنګه څه پکې حجستات څه زده دي ته په حجست څه پوهېږې د مولانا سره خبره د حجست څخه مخالفه د مخالفت ته راباسي اوس ته دونه غوښتلی شوې په یو پنځه کتاب باندې چې ته د مولانا سره خبره د حجست څخه مخالفه کوې دونه جاهلانه داسې جاهلانه حرکات راځي په ظاهره درته وایي دا باید موږ حجست و قرآن ومنو مطلب یې دا دی چې مولانا صاحب تاته بې اعتباره کړي مطلب یې دا دی چې تا ته غوث صاحب بې اعتباره کړي مطلب یې دا دی چې د ولي څه تا منصرف کړي چې د ولي خبره سړی نه ومني د ملایانو خبره سړی ونه مني د مذهب خبره سړی ونه مني علما دې ټول د مابین ولاړه اولیا دې ټول د مابین ولاړه یوازې قرآن و حدیث پاته شو باره نو دغه ذاته خبره ورسېده ښه دا قرآن و حدیث ماته چا رارسولي دي دا قرآن کریم دی دا دی پروتی دا دا خدای کتاب دی و تا بخبره دا خدای کتاب خو ما تا ملایان ویلی ملایان من ملایان کار پا بیدع تختا دا ملایان خبری خود حجس و مخالیف وی آخو نعوذ بالله دروغ ویلی دا قرآن تا تا چاوی دیش دا قرآن دی دا خدای کتاب دی دا خدای تا دا تاپا بانیستا موهره بانیستا امزای بانیستا چی شدی چاوی دیش دا قرآن تور تم نه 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 خود خود اعتبار نداره حدیث تا چهار را رسولی فلانکی و فلانکی و فلانکی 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 اعتبار نداره فلانکی خدا کار کار فلانکی خدا کار کار فلانکی دا بیداد کار بس نو قرآن حدیث من دو ما بین اولار بغم بالا خطر سو چه ملا و عالم و ولی در طبیع ذات کی تا پا نظر که اغب اعتبار کی قرآن حدیث بالا ختم سو اچه ختم سو جن ختم سو نو دا د کفارو د امریکایانو د کلیساګانو هغه اولنی ارزو ده د دغه هدف د فاره د فرقې جوړیږي که وهابیزم دی که وهابیت دی که سلفیت دی که پشپیریت دی که مودودیت دی دغه ډلې چې ډلبازي د دغه د فاره جوړیږي چې دین د مابینه یوسه او د دین د ایستلو اولنی طریقه دغه ده چې زیارت ولی عالم مذهب دا ساته ختم کی چې دا درس ختم کړل ا د دې خبره ته نه مانی ا بیا نو قران او حدیث زمونم دا نور نه منم ا چې نه مانی دا د قران حدیث ساته چاره رسول دي کته ته مات خپل استاد ول تاسو اوس په جټو د افغانستان په جټو پاکستان
څونه هم بخاری شریف په نوسته څونه مسلم شریف په نوسته څونه حدیث کې دا د مشته چا ویل خپل استادان راته ویل کړه هغه ته خپل استادان ویل هغه استادان وه بیا نو که نه دا هغه استادان وه بیا نو که نه یا نه موږ د امام بخاري صاحب پرې خپل سند لرو په ټول سندونو کې مو وهابي نهسو او نو چې وهابي نه وي دوی خو دا وهابي نه وي دا چې کوم خلک زیارتو ته ځي هغه ټول د دوی مشرکین بولي نو نعوذ بالله دا که خدای نه کړده نعوذ بالله دا زموږ علما او استادان ټول مشرکین شي نو د مشرک خبره سړی مني مشرک چې حدیث تاته رانقل کړي سړی مني ونه مني عشانو په افغانستان او پاکستان کې باید حدیث لیږي د دې هدف څه شو دا مې د دې لپاره تشریح درته وکړم چې څه سر په خلاص شي هدف داسې نه دی کوچنی ساده خبره نه ده چې موږ تعویز دی یا په غاړه یا نه په غاړه تعویز څه شي دی یا په غاړه یا نه په غاړه زه زما نه دی په غاړه نو زه مشرکم که زه سم سړی نه د تعویز د غاړه کېدو سره زموږ هدف نه دی چې بیا دې خامخا راځي تعویز او پلان دی په غاړه وځلی زموږ هدف دا نه دی چې تعویز سنت دی واجب دی فرض دی زموږ هدف دا نه دی چې وابي دي خامخار روان زما سر دي خواجه ساتل شي یا یا دا هدف نه دی هدف نور دی نور مقصدونه دی نور هدفونه دی پروګرام بل را شروع دی د دین د مابینه وړل دي زموږ د دې مبارزه نن پر دین باندې ده چې دین دی د مابینه څوري هدف د دین د مابینه وړل دي په هیڅ چي نشته امی سړی بی د دوه روپو سړی بی د پنځه کتاب یې نه یې ویلی په سپارې د صورتونو به سم نه سي ویلی خپل الحمدلله بیا نه یې زده دی به تا ته راروان وایي دا په کوم حدیث ثابته ده دا حدیث پر حدیث په دی فیصله کوي وایي دا حدیث ضعیفه دی سبحان الله ځان ته نه وایي چې زه ضعیفه یم وایي حدیث ضعیفه دی ولې فلاش کې ویل اخیر دغه ځای ته سره ورسېږي چې مسا ما تاسو ته قصه وکړه چې موږ په کندهار کې یو وهابي ناست و او یو سړی ورسره ناست و مازدیګر لمانځه وخت شو ورک یې کولې دا وهابي ناست دی ورک یې کولې د نورو سره هغه هم پېژنم هغه سړی هم پېژنم هغه هم پېژنم دغه ورک یې کولې نو دا سړی ورته وویل چې راځه د جماعت دی لمانځه وخت دی ول زه بیا به ماښام وکړو دا وهابي ورته وویل ول ماښام اغه قزاقي بازګرمز مو یا خو مبه لستون ورک شستم په پلان کې سفر کې د سموز نو کزا سره نو د نبی علی السلام برک شستم د منځب قزای د ځان لپاره حجت کړځول یو د خپل ورکو د فار ا قصدانه قزا کړو نو حال چې دین به دا ځای ته راسیږي دا د اسې د دین د ما به نه ورل نو ان دل ودل بازی دا ټول د دغه لپاره دی دلیل په قران او حدیث درته وایي وزین لهم الشیطان دا ما خبر دي چې شیطان مو د خپل عمل شای ستو اخر دا سه جوړ کې د عوام خلک دا سه جوړ کې چې د خپل بیجنی پر د خپل بیجنی باندې د الله څخه ثواب غواړي د زیارت څخه انکار کوي پر ولیانو باندې بد وایي پر طریقت باندې بد وایي پر مذهب باندې بد وایي او دغه چې بد پر وایي دا به عبادت هم بولي د خپل ځان لپاره وایي دا زه ډېر ښه کار کوم توحید یې بولم دین یې بولم دغه نو زینه لهم شیطان هم بد کار کوي هم دین د مابینه وړي خو دا د دین د مابینه وړل بیا عین دین بولي د خدای څخه ثواب هم پر غواړي دا داسې جهالت شروع دی نو دشمن ارچی دوستانه غوې ده دا دشمن دی که څم دوستانه خبره درته وکړي د قران او حدیث خبره درته وکړي دام دام د دشمن هر خبره دام بوله گرچه چې دا نه غوې ده که څم د دا دادی خبره درته وکړي که دی وابي وې دی چې رالی او تعویز په غاړو په طریقت کې داخل سو اول دی در غاړه دي سو ته چې نن دا دوستانه حرکت کوي دا ولاکه په اخلاص کوي او دا به ویني تاسو دا به وویني دا به ډېر وهابیان به تاسو وویني چې بیا به په طریقت کې هم داخل شوي بیا به تعویزونه هم په غاړه کړي د دې لپاره چې خلک موږ مطمئن شي هغه چې داخل شي بره دا نور د لارې اړي د وسوسو دپاره د وسوسې اچولو دپاره داخلېږي نن په تبلیغیاتو باندې ولې وهابیان ګټ دي زه د دې زما سره مکمل ثبوتونه شته چې د وهابیت اغه وهابیت چې په سعودي کې شروع دی په ځکه دا اغه په مذهب باندې تبلیغات مطلق کافران دي اغه ټول پر تبلیغات باندې کوپر په اسلام استولې
مگر نن هغه خلک راځي په تبلیغ کې خپل وهابیان دروي شل فیصد یې تقریبا وهابیان دي په دغه د کفر په لار کې دروي د دغه لپاره چې انسانان ول په دغه لار خطا کېږي. حال دا چې د تبلیغیا د وهابیانو په نظر باندې تبلیغیان ټول کافران دي او د دې مکمل ثبوتونه زما سره شته. نو نن د تبلیغي په جامه ننوتل دی خپل کار کولی شي، سبا د طریقت په جامه هم ننوځي، سبا به په زیارت کې هم دی ناست دي، سبا به بیعتونه هم دی کوي، سبا به تعویزونه هم دی کوي، مګر ټول به د وسوسې دپاره وي. نو همیشه همیشه دې شیانو ته آینده را روان دي، دا شیان موږ باید ورته بیدار اوسو. دشمن ار چه دوستانه ګویدت دام دام ګر چه زیدانه ګویدت، گر تو را قنجی جهد آن زهر دان، گر به تو لطف کند آن قهر دان. گر تو را کتالر قنجی و ششی در جهد در که خوش قند در که برا در که آن زهر دان اغا زهر بوله. قرآن و حدیث در تو وای فدا پوسه چی چی دلتی زهر پاشی دید. گر به تو لطف کند که پتاسر می ربانی وکن آن قهر دان اغا قهر در خدای بول. پیشور کې یو وادي دی عبدالله پانی نوم دی، نو دی تفسیرونه جوړوي. یو تفسیر یې جوړ کړی دی، تفسیر لا مثال په نامه باندې درې جلده دی، پښتو دی ټول زما سره پروت دی. مثال چرته وویل ډېر پښتو ښه، واضحه پښتو، ښه په کمپیوټر نه ایسته سوی، ښه تفسیر، ټول خلک یې ښه ویلی شي. څوک یې څه پېژني چې دا څوک دی؟ چې راواړی هر ځای کې په قرآن کې اسنام راغلي دي، بوتان راغلي دي، دی ترجمه په قبرو کړې ده. چې خدای تعالی جو وایي چې وایي تاسو د بوتانو عبادت مه کوئ، ده ورته کلي وایي تاسو د قبرو عبادت مه کوئ. د بد ترجمه یې په قبر کړې ده، تاسو زه به بیا تاسو ته ورشم. ما سره خلو داسې تعجب خبرې شروع دي. ظاهره قند باطن یې زهر. ګر به تو لطف یې کند که ستا سره مهرباني وکړه آن قهر ده، هغه د خدای قهر بوله. چون قضا آید نبینی غیر پوست، دشمنان را باز نشناسی ز دوست. چون قضا آید که قضا راله، مگر که نصیب رالی، نبینی غیر پوست، بیا نو غیر لپوست څه بچی نسی لیدلی، بیا نو مغز نسی لیدلی، بیا به نو خالی پوست وي. دشمنان را دشمنان به باز نشناسی، نه وپیژني ز دوست دوست. قضا و قدر کرا ورسیدن نه بیا سړی دوست و دشمن نه سره پیژني، بیا نو هر څه پیښیږي. چون چنین شد ابتهال آغاز کن، ناله او تسبیح و روزه ساز کن. نو اوس مولانا سمر خوی وای وای زه به نو چاته چند باشه اشنو خبره بیرته د عاجزی سول وای خو توا که نصیب رالی نو ته دوست و دشمن بیا نه سره پیژني. عشان که وقت خدا نکرد، خدا دکرد، نه عوض بله دیو چه ده اند تباهی اراده سیوه. یا پلا اشنایی ده دست چه سر سو چه په طریقت که دخواه سر تفر داخل سوی. یا وابی و په طریقت که داخل لو عوضات بیای نه ولاد در عالی. کرای فضل کی وسوسه رو آتش و جا عوضات سلیه به گمری تو. نصف چرا ازی بیا خدای نپیجی؟ نواید نصف سر تصور کنم. وس خودی خبر را تا سخت کرد. تو اگر نصف رالی بیا نصر پیجی. وس تی خبر را سخت کرد. نوای چون چنین شد چه داره کم سول ابتحال زاری و الله تا آغاز شروع کد که ایو اوخ الله تا فجر آس ناله ای جرا و تسبیح تسبیح ارول سبحان الله و یل و روزه ای روزه ساز جولی کن که مصنوعی او مخبالا الله تا فجر آس الله تا فطریات سا بل علاج نسته بل علاج نسته لا يرد القضاء الا الدعاء. حدیث شریف ورک دی وایه هر څه شیان چې په ازل کې لیکلي وي، هر څه مصیبتونه چې په ازل کې د چا لپاره لیکلي، هېڅ څوک یې نشي ردولی. نصیب هېڅ شی نشي بدولی، یو دعا یې بدلولی شي. که یو پلا تا خدای تعالی ته لاس پورته کړي او زاري دې وکړلی ودې کړلی ودې کړلی او په ډېر اخلاص دې الله ته وژړل چې ستا په لوحې محفوظ کې په ازل کې ستا دپاره یو مصیبت لیکلي، الله یې درته لیکي. د لوح محفوظ د ازل و د نصیب شان هیڅ شی بل نشي لرې کولی بغیر له دعا. نو مولانا سمر کوي بس بل کار مه کوه. نن خدای د نن زمانې شیطانان درته وایي که لاس پورته کوه، لاس مه پورته کوه، دا بدعت دی، دا بدعتونه پرېږده ورته. زه ګرڅ سر در پاک ټول بدعت کوم، ته ما یې لکه ته ما خپل خدای سره پرېږده، ما د خدای مابین کې ته تو ستا بدعت مه راچلېږي.
اده ای پلا در زلط سنیو ایستکه یو ما خدای تزاری شروع که پا دیر اخلاص کم طالب تا ما فرونو ویلی احیر طالب تا میا بلورس خبر وکرد چه حضرت جناب حبیب علیه السلام صلی اللہ مبارک پا دعا داشت کرد لاش داشت نیوی داره کم دعا دا مبارک کرد او پا دیر جرا پا دیر پریاد پا بغار بادی بی علات جرا کرد داشت جرا بی کرد چه دسترگو اشکی بی پا بزک روانی وی پا بزک باندی دا صحابو مبارکان و دا اولیاء و دا مشایخو با اشکی داشت روانی وی چه جرا بی لندس و کالی بی لندس و دا پا بزک باندی بی دا اشکی دا ولی پا شکل باندی یعنی دا قطره با داشت روانی سوالی دا که او بچی بی ایجه داره کم بی جرا خدای تا لاسون بی داشت نیولی وی دا حدیث رفاق دی شوائی دنده مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چی بلد کل پا دعا کی لاس پورتا کی بغلو نیمال میدل دا غد بغلو دا ابتای ایمال میدل اگا پا دی رکم نمال میش اگا چی لاس دا سی پورتا کی بیمال میش خموز چی لاس دا سی لاس پورتا کی و پر دا غلا دا دخوار اصلا با دیوائی و لاس پورتا کی نسیتان دی کندی نسیتان باید صدق در شدی سیتان خسر اتا نیالان کردی دیوائی زیج دوستم سیتان وائی زیج دشمنی آنو نوزاری شروع کی آو دا دعا دا منو دا تالیه تا پا دا غوی فی مال دا تالیه زموز یو تالیه بود پا دا دعا کی بی لاز داشت نیوی یعنی بی داشت مال مکو داشت دعا اولی مکو دعا هیچ وقت دعا مکو که دی لاز خدای تا پورتا کوی پا زاری بی پورتا کوی پا دیر آجزی پا دیر توازع با خدای تا لاز پورتا کوی دا غا با پکر که چیز دا غا لاز چا تا پورتا کوم اللہ تا پورتا کوم او زه یو فقیر یم د الله په دروازه کې ولاړ یم. الله غني ذات دی، اغنا الاغنیا دی او ډیر کریم دی او زما په ظاهر او په باطن خبر دی. د هغه الله سره زه مناجات کوم، هغه الله ته مې لاس پورته کړی دی، په تاسو حضور به خدای ته لاس پورته کړی. ته دا نن زمانې چمنه پرېږدی چې ملا صاحب په مسجد کې په معراج کې ولاړ دی، هغه مجبور دی وایي مقتدیان یو خوا به دي چې دعا ونه کړم. هده یم اللهم اللهم در خلخیږي مقتدیان چې دې خپل سلون کړي امین. انت خوی اللهم جغواری اما امین امین آخر امین امین اندر خلو اغیر درست دیرس نور نو نمختدی پا دی خبر دی چو لاسب چش خواری دی خدای چی نو لکه دی پا دا پویش لاسب مو لکه دا پویش بلا چی دی خدای چو غار یا ربنا یا ربنا یا زده کلی دی بلا خلاص دارکم دا دعای پا تو شایی دا دارکم یا مکوی دا دعا گسر کوی لاس چی دی پورت کی داغ حضور با در سرائی چی دا لاس ما چا تا پورت کی دا لاس پر دا شکل چی پورت کیش دا یک کچکول دی دا از مرز دا پقری یو نشان دی مرز اللہ توایی چی یا اللہ دا از ما کچکول دی او خالی کچکول دی خالی کچکول دی یا اللہ تا تیمی پورت کی او تو خو اغنی ذاتی اغنال اغنی ذاتی او زی یو دیر فقیر محتاج خدای مغفرت تا جی محتاج رحمت ته دی محتاج جنت ته دی محتاج اصلاح و هدایت ته دی محتاج هر څه ته دی محتاج دا حضور به ټول برابرې بیا به لاس پورته کوي کنی مې پورته کو دا د جزبانی دا د مسجد مستو د منظور ستواوی چې بس دا مکو هلته د ستوري حسابي د تیارې په بژارې پسې غوږ نیولی دي هلته ستوري حسابي هلته د بل چا سره په خندا اخته دا د دې زمانې ده خو بیا بیخي فاسد سول هلته یو سره په بنډار اخته دي لاس یې پورته کړی مجبور دی کوم لاس سره لاس پورته کړی دا فاسد کار دی نو نال میکن کی تعلم الغیوب زیر سنگ مکر بد مارا مکوب نال میکن جراک و خدای تعالی ته کی تعلم الغیوب چه ای ای حق ذات علام الغیوب چه ته په ټولو غیب و شان خبریه په آینده حالات خبریه د قضا و قدر و د نصیب په شان باندې خبریه علام الغیوب په ټولو پټو شان باندې خبریه ای خدایه زیر سنگ مکر بد لاندې تر هغه ډبرې د بدو چمنو ما را موږ مکوب مټه کوه یا الله د بد مکر او د بد فریب د دشمنانو د فریبونو ډبرې زموږ پر سرو خدایه مه رایله کوه موږ یا الله در دغه د دشمنانو د شیطانانو د نفسونو د فریبونو څخه مو مه لاندې کوه خدایه
انتقام از ما مکش اندر ذنوب، یا کریم العفو ستار العیوب. انتقامی انتقام از ما د مرس مکش مکاژه اندر ذنوب په ګناو کې. خدای چې څونه مو ګناوې ډېرې دي، زموږ څخه انتقام مه اخله خدایا. یا کریم العفو، ای هغه ډیر سخی ډیر سخی په عفو کې، ای هغه ذات چې په عفو کې ډیر سخی او هر چا ته عفو کوي. ستار العیوب، د عیبونو پټوونکی. یا الله، زموږ سره ډیر زیاتې ګناوې خطاوې سوي دي او کیږي راسره روانې دي. یا الله، بس دا زاری درته کوو چې انتقام مه راڅخه اخله، کسات مه راڅخه اخله. لایق د هر څونه عذاب یو، لایق د هر څونه مصیبت یو، لایق د هر څونه جهالت یو، خو یا الله تخفل احساد و فضل و کرم را سر وکم. آنچه درک و نست اشیا هرچه هست، وانو ما جان را به هر صورت که هست. یو دعا داست رازی پا حدیث شریف برکی یا پا بازی اولیاء و پا قبلونو که رازی، اللهم ارنا حقائق الاشیائی کباهیه، خدای مستد شان و حقیقتون هغس را وشه لکه چنده چه اغاس لیجی، څنګه چې د شاد حقیقت دی خدای هغه سره وشي. داسې نه وي چې ښه شی زموږ بد در سترګو وایسېږي او بد شی مو ښه در سترګو وایسېږي. خدایه د ده اصل مو وساته، خدایه ښه شیان مو ښه در سترګو راوله، بد شی مو بد در سترګو راوله. نو د دغه معنا کې وایي، آن چې درکو نست هغه چې په دې دنیا کې دي اشیا شان هر چه هست هر څه شان چې دي، وانو ما ښکاره که جان را زموږ روحونو لره په هر صورت، په هر صورت کې هست دي، په هر صورت چې دي، په هر شکل چې دي، خدای هغه سره ښکاره که، که ښه دي ښه یې را ښکاره که، که بد دي بد یې را ښکاره که. گرسگی کردیم ای شیر آفرین، شیر را مگمار برمازین کمین. گرسگی کردیم ای خدایه، گرسگی کردیم که موږ ډیر سپیتانه کړې ده او ډیر د سپو عملونه مو کړي دي. ای شیر آفرین، ای زمری پیدا کوونکی خدایه، شیر را زمری مگمار مگمار بر ما په نوم باندې زین کمین ده دغه لارې څخه. خدایه زموږ د ګناو د لارې څخه، زموږ د ګناو په وجه باندې زمری پر موږ مو مسلط کوه، که څه هم موږ ډیر د سپو عملونه کړي دي، ډیر سپیتانه مو کړې ده خدایه، خو ته پر موږ باندې زمری مه مسلط کوه. زمری چی شی دی؟ نفس و شیطان، نفس و شیطان. خدایه مه را باندې مسلط کوه، د خدای هغه مخلوقات چې الله د انتقام لپاره پیدا کړدي، خدایه مه را باندې مسلط کوه. آب خوش را صورت آتش مگه، اندر آتش صورت آبی منه. آب خوش را اغشو و بولره، صورت آتش صورت اور مگه مور کوه خدایه. یا الله د جت موساته چې هغه به په ذات کې اور وي او رنگ بیا د اوبو وي، لکه جوش شوي کباب شوي اوبه چې په سړی پر بدن باندې توی کې. خدای د جت موساته چې هغه په ظاهره ماته اوبه معلومیږي، شراته معلومیږي، حقیقت یې دوزخ وي. او اندر آتش په اور کې صورت یې صورت آبی د اوبو منی. مه راته ایږده خدایه، موږ په خطا وځو، موږ ژر خطا وځو خدایه، موږ ډیر ژر د کاره وځو، موږ خو هر څوک خطا ایستلی شي. یا الله د جلارې څخه مه خطا باسه، داسې زموږ د ګناهو په وجه باندې داسې مه راسره کوه چې موږ په خطا وځو او په اور باندې ته د اوبو شکل واغوندې. از شراب قهر چون مستی دهی، نیست هارا صورت هستی دهی. از شراب قهر، د شراب څه د قهر، چون مستی دهی چې مستی ورکه، یعنی شراب د قهر چې د الله جل جلاله چاته قهر راشي، الله چې پر چا باندې په قهر شي هغه څه کوي؟ دا د الله تعالی قهر داسې نه دی چې د چا په شور وتړي بلا پورته کړي چلاخې ورته بندې کړي، داسې قهر نه دی. خدای تعالی الله جل جلاله چې پر چا باندې په غضب شو، ورته په قهر شو، څه په کوي؟ اول شراب په وڅښي. کوم شراب؟ دغه د انګورو څخه جوړ شوی دا بوتلان شراب؟ یا یا بوتلان شراب نه، د کبر شراب، د کبر شراب پوچ مستی کې دی. عالم په خپل علم مغرور شي، ذاکر په خپل ذکر مغرور شي، دنیادار په خپل دنیا مغرور شي، غرور په دې کې راشي، مجاهد په خپل جهاد مغرور شي،
په هر چا کې چې په هر شي باندې غرور رالی، که مجاهد په خپل جهاد باندې غرور شروع کړي، عالم په خپل علم غرور شروع کړي، طالب په خپل طالبه غرور شروع کړي، کبر شروع کړي، په دې پوه سه چې الله تعالی شراب وڅښل. نیست هارا صورت هستی دی، نو بیا نیست شامل صورت د هست دی ورکې. هغه نیست وي، بی کمال شی وي، بی هنر شی وي، ناچیزه شی وي، خو ده ته ځان هست معلومیږي چې زه خو نو هم یو شی یم، زه خو نو هم یو کمالداره یم، زه خو نو هم دونه اندازه غشته دی و با هنر و با ایمان و با کمال یم، ځان ورته ډېر هنر والا معلوم سي. صحیح سو؟ عجب په انسان کې راځي. عجب چې په انسان کې راځي، د انسان عبادت یې ختم کړي. که مجاهد په خپل جهاد غرور کړي، پوه سه چې جهاد یم ختم سو، دیم ختم سو. عالم که په خپل علم غرور وکړي، پوه سه چې ګرد سره ختم سو. ذاکر که په خپل ذکر غرور وکړي، پوه سه چې ګرد سره ختم سو. چې بل ته یې د خواري په نظر وکتل، ځان یې ښه د سترګو وایسلي، پوه سه چې ختم سو. دا د خدای د قهر مظهر سو. بس چیست مستی بند چشم از دید چشم، تا نماید سنگ گوهر پشم یشم. چیست مستی؟ مستی چی شده؟ عجب چی شدی؟ بند چشم از دید چشم، بند اول دسترگو از دید چشم دلی دول سو دسترگو. سترگی دی روشانی، سترگی دی موجودی، مگر لیدل نشه پکولای. خپل د ځان هیڅ عیب نه پوینه، یوازې خپل د ځان علم ویني، خپل د ځان جهالتونه نه ویني، خپل د ځان عبادتونه ویني، خپل د ځان ګناه نه ویني، خپل د ځان هنرونه کمالونه ویني، خپل د ځان بدی نه ویني. سترګې ړندې سي. دغه نو مستي ده. انسان چې مست سي خو بیا ډېر شیان نه ویني، نو دی هم بیا ډېر شیان نه ویني. تا نماید چې ښکاره شي سنگ گوهر، سنگ ډبره، گوهر یا گوهر درته معلوم سي. دبره بره د گوهر پر کم در معلومیږي، او پشم یشم درته معلومیږي. پشم پنبه، یشم درته معلومیږي. یشم یو ډېر قیمتي لکه هغه ورشم، داسې شی دی هغه په حقیقت کې. پشم یې خو تا ته یشم معلومیږي، یعنی خپل د ځان هغه عبادت چې تا کړی دی، هغه عبادت تا ته ډېر ښه معلوم سي. حال دا چې هغه عبادت سر وپلټي، هغه عبادت د ګناه و ډک. حضرت امام شهراني سلام بارک وایي، وایي زه چې کله د لمانځه څخه سلام وګرځوم، چې لمونځ خلاص شي او سلام وګرځوم، وایي دونه اندازه په خجالت کښېنم، وایي داسې په خجالت کښېنم چې هغه چا هر څونه سخته ګناه کړي، هغو نه اندازه څونه خجالت کېږي. زه تر هغه ډېر خجاله سم، لکه چا چې یو ډېر، لکه چا چې شراب وڅښي، زنا وکړي، یو بد کار وکړي، زه د خپل لمانځه څخه داسې خجاله سم، شرمنده سم. دا ځکه شرمنده سم چې وایي په لمانځه کې چې څونه آداب پکار وو، او زه د چا په حضور کې ودرېدم، او ما هلته څونه بې ادبي وکړل، څونه په بې حضوره، څونه بې فکره ودرېدم، څونه بې ادب ودرېدم. نو د الله په حضور کې چې ما په لمانځه کې دونه بې ادبي وکړل، دا زما دپاره هغو نه اندازه شدید ګناه ده. زه د خپل لمانځه وهغه بې حضوري و بې فکري و بې خوندۍ ته چې متوجه سم، نو ډېر وشرمېږم. یا الله چې ستا فرض امر راغلم، ما داسې شی ځین جوړ کړي خدایه. نو وایي د لمانځه څه دونه خجالت سم. نو موږ دا چې د امام شهراني سلام برک دغه حال و، نو موږ خواران چې زموږ نه څه حال، موږ به په خپل لمانځو باندې څه ونازېږو، په خپل ذکر به څه ونازېږو، په خپل علم به څه ونازېږو. چیست مستی حسه ها مبدل شدن، چوب گز اندر نظر سندل شدن. چیز چی شده مستی؟ مستی پیجنی؟ شراب د قهر پیجنی؟ حسه ها فکرونه د انسان هم مبدل شدن، بدلیدل چې د انسان حس د کار ولیږي، سترګې و غوږونه و ذایقه یې کار نه کوي. څنګه؟ چوب گز د گز لرګی، دا غز نه دی، سپیدار چې ورته وایي،
اندر نظر په نظر کې سندل شدن چې دا په نظر کې سندل درته معلوم شي. سندل یو خو دغه سندل دی خلک چې د چای سره خوري، دا خو موږ سندل بود، مګر سندل دا نه دی. سندل یو لرګی دی، دا په هندوستان کې پیدا کیږي او ژر رنګ یې دی، خو ډیر نهایت خوشبویه دی. دونه خوشبویه دی چې دا خلک یې علیده راواخلي، پاچهان یې رااخلي، دو نونکوی راواخلي، بس په دا سر ته اور واچوي او بس دا د ده دود پورته شي. د ده دود چې پورته شي په دې خونه کې چې اسونه شعت را وفه شي، هغونه اندازه خوشبویي نه لري. دې ته د سندل لرګی وایي. په دا هندوستان کې دا بعضې هندوانې هغه ډېر سرمایه داران د دي، هغه پخوا راجګان د دي، هغه بیا دا د سندل لرګي بیې ورته راوړل، د سندل پر لرګو باندې بیې بیا دی سوځي. دا به د دوی افتخار و، دا فلانکی د سندل پر لرګي سوځلی دي. دا نو د یو ډېر لوی پاچهان و، د هغو په واسه پراو. نو وایي چې انسان حس بدل سي، نو بیا څه کېږي؟ د ګز لرګی ورته سندل ښکاره سي. وایي دا خپل ناچیزه عبادت درته د صحابه و عبادت معلوم سي، خپل دا ناچیزه علم د امام سفر کم درته معلوم سي. وایي زما د امام سره سفر کوي، د خدای قهر پر نازل سوی چې خپل ځان د امام سفر کم باندې کوي. خپل منځ ورته د ابوهره صد منځ معلوم سي، خپل جهاد ورته د حضرت عمر صاحب جهاد معلوم سي، خپل ذکر ورته د اوس قرني صاحب ذکر معلوم سي، خپل ځان ورته غو صاحب ښکار سي. اریان چې څوک دا د انسانانو حس بدل سي، په کمزوري باندې نه پوهېږي، په خپلو غلطیو نه پوهېږي، و دې شان کې ورته. نو دا شراب قهر دی. نو وایي خدایه یا الله د قهر د شراب ته موساته، خدایه د قهر شراب موږ باندې مه څښه، خدایه زموږ هیڅ وخت په دې شان ته مور پام کړو. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى آله وصحبه.